سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا بیگانی درس کی ددی خبری وضاحت اوشو چې
چې مؤمنان پاکان نیکان صالحان خلق با الله داسې جنت تبوزی چې داغي د بنگلو لاندې او داغي په کورونو کې بعد اوبو ولي بهیږي او دا لویه کامیابی ده چې کوم انسان ته جنت میلاو شو او د جهنم نه بچ شو او منافقان ایبد خدای عذاب کی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار لان دی طبقه کی بئی کافران و مشرکان هم نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی وی تمن شاہد لے گلے د شاهد غنی مانی دی یو مانای دا گواہی دینے والا گواہی کون کے ور کون کے خودی دے کی د شاهد مانا دا معلمن پیغمبر تم معلم او استاد لے گلے او پیغمبر علیہ السلام پخپل وی انما بعثت معلما زل استاد را لے گلے او معلم استاد دا په کائناتی نقشه کې لوی حیثیت لري د معلم خو معلم د وجه نه خلق خکیدیم شی د خراب معلم د وجه نه خلق خرابې دی شی د کافرو په دې خبره باندې نظر دی مستشرکین چې کم تعلیم یافته خلق ته دی بداله فزورې دلی مستشرکین ستویلې کیږي مستشرقین دی ته ویل کېږي د مغربي ممالک او اغا خلق چې مشرقي علوم حاصل کی قران حديث فقہ نو اغا حاصل کی دی د پاره چې په دی باندې بیا خلق گمراه کړي همدک وجه د چې د گمراهۍ د پاره ام بار بار دا خبره شوی ده چې په پلان کې دی کې یو انګریز لال کورتای نو خار کې یو ځای دی سو پینځه کم سولیخ کال انګریز امام پاتې شو لہذا دا د کفارو مهنتو نه یي اغی پاغ سیز بانی مسلمان وی چی پکم سیز بانی مسلمان خوالی کی آجو دا خبر دے چی من زن تا داویدار دا مسلمانای داوی کو لیکن دا مسلمانای نا خبر هم نیو چی مسلمانی صدا نو دی که اللہ تبارک و تعالی فرمائل چه کم منافقان سړی دی او خدی دی اذوانین بالله اذوان نسو په خدای باندې هم بدګمانه نو غیله بدردناک عذاب ملاویږي او پیغمبر ته مون معلم را لګلې نو سو پوری چې خلکو کې ساغړی نو دغه ټیم پوری دی ته موقدا حدیث کی راضی ان اللہ یقبل توبه العبد ما لم یغرغر اللہ توبہ د بندہ قبل ان اللہ یقبل توبه العبد
مالم یو غر غیر تر سو پوری چی دی غر غری تسانی راسی دلے او سمر با اگدمو کا را سڑی سکا دی محفل او مجلس کی چی او سڑی نیتو کی چی خدای ما ماف کی او آئندہ دا پارا دا کبائرو دا سغائرو نا خدای ما بچ کی نو خدای تبارک و تعالی انسان ته توفیق ورکی نو وی فرمایل ته شاهد معلمی او معلم بدو کار کوي خلق بډیر یریم نه چې وسړې به وسلی شي چې رب خنه خو ګران ده او خلق له مدمر جرتم نو ور کوي چ خلک وای یره جنت خو د لون خور خیرات ته بس آسان دی مینزومینس کی لہذا پیغمبر با بشارت او زیر عمر کول خلک به یرو او دک سست ایمان ویلې کیږي ال ایمان بین الخوف ورجا ایمان د یریو امید تر میند دی نو چې کوم یو سړی وي د جنت ټیکدارې مو جنت خو جوړ مال دی نو دې رجا کې دې امید کې ډیر امید کې دا خبره صحیح نه ده ا چې کوم یو سړی وي یره د خو بند جهنم ولړونه بل چې ته خو بدم نه دا خطرناک خبره ده نا د امید او یری په میاں میاں سکی عمل بکے نو یری گی بوم نو وی فرمائل انا ارسلنا کا یکینا لی گلے منگتا شاہدن معلمن استاز و ببشرن زیر ورکون کے و نذیرن یر ورکون کے نو چې کوم یو انداز د افراط او تفریط نه خالی ماده سړې چودريږي نو هغه وای ی جهنم یا نو تاسو لپاره خورو جنت شته نه د سینې د دې ته وای افراط د حد نه تیر وتل او ماده سړې چودريږي وای تاسو بل چې تر نه دې سیوا د جنت نه چې سکوي دیتا تفریط ہوئی نا بلکی چی کل خمو اللی مخواگا دی چی امتیان پسر را جی نو پسر را تلو داغی نمخ کیا شاگردان فکر من کی جی گوار خواری پا کار دا او کو استاز وی پارچا می دل دا سی جوڑا کڑی دا مڑا کی ناستو سرا اک ٹک پئی ای با کار نکئی لہذا دوڑا پہلو گانے با انسان چلئی نو وی فرمایل ان ارسلنا ک یقینا لګلې تم شاهدن استاد و مبشرن زیر ورکون کې و نذیرن ير ورکون کې د دې د پارا د پیغمبر چې کله زیر ورکې او کله خلق یری د دې د پارا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ يَخْلُقُ جِتَا سُ ایمان راړی او لړی په لوی الله باندې ورسوله او د الله په پیغمبر باندې نو بِاللَّهِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ ورسوله دې محمد رسول الله نو چې الله باندې مو ایمان راړو د الله رسول باندې مو ایمان راړو نو اوس پدا کار کوي و تو ازیروه د پیغمبر مدد وکوي دا نه چې لکه د موسی علیه صلوات و سلام د ملګرو غنکی اذهب انت و ربک موسی علیه السلام ته وی رت لړشا اوستا خدای دې لړشي فقاتلا دوڑ جنگی گئی انا ها هنا قائدون من بدلتا نندارا کو نو که ضرور شوئی او ملک مو واغستا نو بیا براشو کنا نو بستا سو دوڑا پوشئی اللہ فرمائل تو عزیروه د پیغمبر
مدد بکوي وتوقروه او عزت بکوي وتسبحوه او تسبیح بوائے په ملګرتیا د پیغمبر کې بکرتن سبای واسیلن او بیگای ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ دی زینا د حدیبی د مقام اغه بیعت ذکر کئ مخکې تفصیل شو کافرانو د حضرت عثمان رضی الله عنه د شهادت خبر خور کو نو صحابه کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړو د بیعت په لاس کې لاس ورکولو ته وایي شاه ولی الله سے پدی باندې یو کتاب لیکلی دی القول الجمیل پای کې د بیعت لپاره شرایط لیکلی دي چې لاس پچا لاس کې ورکی هر چا لاس لاس کې نه ورکی او نو به هر چا ته زنګون ماته ځکه ک نیټ باندې هر سړی تا اوري نو گمراه به دي کی نو هر سړی به اوریم نه او نو به د هر پیر نه بیعت کې زګه چې پدې کې قسمه قسم خلکې نړمبه شردا دی چې پیر څخه د کتاب یعنی د قران او د سنت پوي او د دیو متبع سنت دیو لوی سړی د لاندې پاتې شوی او د اغنا بیتی یو شرط ولدا دی نو کستا سو خیالی بادی پیران چرس کی نو چرسی پیر نیخا دین رسی بادی بربن پیری زان پوری تیلے نپریگ دی نو پیر بربن نی لہذا دسکا با دا کتاب دا قرآن دا سنت علمی او دے با دا بل پتابیدارای کې پاتې شوی نو لہذا دته با خویونه او عادت او اتوار د خپل استاد او د پیر مرادن نه شوی یو شرط ولدا دی دویم شرط دی چې د په محفل او مجلس کې کینی او تاته خدای او د خدای رسول یاد کو او بل طرف ته د توجوب نتلا نو انا بد داسې سړی نه بیعت کې او کته محفل او مجلس کې کی ناشته استاوم بنگلو تا او گاډو تا او دې سيزونو ته چوکلر تصور نشي کېدې لہذا د بنیادی خبره ده چې ست توجه سمت او اړخ دا برابر کی دریم نمبر شرط ده د دین ته مایلې د دنیا میلان د کډیرنی د ضرورت مناسب خوبې خو لهدا د دمو ټوله توجه په دین باندې په دنیا بني سلورم نمبر شرط دا دی د خودرونی خودرو دی ته ویلې کی چې بس بالخلان دی وته علم او پیری ملو شي بلار وفات شي نو زوی په گدای باندې کینی نو خودرو بنی کچره خودرو لہذا دا د میراث سنبالی بیا معلومه ده شو چې دته را سلسله نه در رسیدلی د شاه صاحب شاه عبدالعزیز صاحب نور شرایط نکلی دي د غرنګی چې کم دنو شاه رفیع الدین رحمه الله اغه نور ډیر زیات شرایط لیکلي دي او بیعت په مختلف کله بیعت ته اسلامي مونږ خو چون کې بیعت ته اسلام ځکه نه کوو چې مسلمان په قرآنی کې پیدا شوی او الحمدلله وای ځکه پلار مسلمان مور مسلمانه او دک سه سلسله نو لہذا بیعت ته اسلام کني یو کافر چې اسلام تر دن نه کیږي نو بیعت ته اسلام بکای
سکلمات تی غب وینو اسلام تا برا دند کی انو پا دی وجه یو بیعت تا اسلام دی دا دی دے کی چکم بیعت تا دا بیعت تا جہادو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاس کے لاس کے خودو وی کچری دا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنو چا عادت دا خبر رشتیا شو نو تر هاگا وقت پوری بد دی دے ان ندو چی یا دا حضرت عثمان رضی اللہ عنو بدل وفلو ایا بدی دے کے ساور کو مسلمانان چی کل دا نیت و عظم اوکو نو کافران شرائط و ترالل او شرائط بیان کرو حضرت عثمان سے بیرا پری خودو او خبر اتریو شنو دا ذکر کئی ان الذين يبايعونك يقينا هغتنا يبايعونك بعت کی دی تاسرا لاس در کی استا لاس کی نو انما خبر دا دبلن دا يبايعون دی بیعت کی واقع کی اللہ سرا ید اللہ دا اللہ لاس فوق ایدیہم دا دی دلا سنو دا پاسا دے نو اسی نچی دو کو کی فمن نکتا نو چاچی دال بیعت مات کو فا انما خبر دا دبلن دا ینکثو دی ماتی دا بیعت علا نفسی پخ پل زان بانی دا دی و ببو و بالمومی ومن اوفا بما عاد علیه علیه اللہ او هاگا سوک چی پورے کا غلوزو چکم لو دی اللہ سرکڑے دے نو اللہ وی چکم یو سڑی لوز برابر کف سیوتی اللہ باور کی دے تلوی اجر سیقول لکا المخلفون سبانڈا چی انداسیو چکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو مدینة المنورین مکہ المکرمی ترات لو دو عمری دا پارا نو طریقہ بدا و چی خبر با چار چا پیرا خور شو کس پگر دیدو بی عمری تا تلو وانا سوک کی زکا یہ واضح سفر آگا دمانا کی گرانی وی لار فر خطر وی نو سڑے با دو دریتا نا پیندتا نا بنشوت لی ظاہر خبر دا کسان را گنڈی دل سباند چیان دا سیو چی غیتا کل خبر را رسی دو نو دا قاسد رو لیگو قاسد تیوی چی زمان مالو ندی گڑی دی بیزی دی اوخان دی شغلتنا اموالونا اموال دغی طویلے کی گی مال مویشی تا و اہلونا و بال بچمو دی نو لہذا من نشت لی عمریلا و سفر لا خوڑکی بلا خبروا اگر پٹا خبر دا و دا اللہ تعالی واپس آئی کی چی دا 1500 کسان واپس راتلل نو دا صورت نادل شو نو اللہ را دی دا زلاغا حال خکارا کو زلکی پٹا خبر دا سی و چی دی لڑی شو عمری لہم نو کافران خودی تا غصہ ناستی نو دی تلی ندی و غی وجلی ندی نو وی منگ پیغمبر سر نزو زکزان وجلو لنورکووی اللہ تبارک و تعالی دا آیاتو نراو لیگل چی کلتو واپس مدینة المنوری تا لڑشی سرد دی پیندل لسو سو کسانو نو دا دی پا دماغو کی چی کما خبر دا آگا خوب ادا سی نی زکا تاسو بروغ رمد سی واپس نو چی کل لڑشی نو پیشنگوی اللہ کری و انہ فتحنا لکا فتح مبینا چی زبا تاسو لد خیبر فتح در کم دا مدینی سر یودائیو حال تاکی با یهود پاتے کے دل او پدائی بانے کامیابی دی را آسانا دا لہذا یهود دو پا میدان کی دی ٹنگی نی ہر دور کے نو چی تاسو سنگ دی تا مخامخ شای دا یهود با تختی دی با خپل اسمکیوں پریگ دی خپل باغات و قورون ہر سب پریگ دی او دازائی با خالی کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا واپس را گئے صحابہ خپو وی سفرو مشو عمرو منشو نو خامخا خلجان خوی دم رو گت سفر سڑے ہو کی او احرام کلاو کنو ظاہر خبر دا عمرے کذا پر آلا چی اگب وما ہجرائی کی کئی آئندہ کال ظاہر خبر دا تبعی تکلیف غیتو
پلار باندې چې شل میله سفر وکړو مدینه تلا د نشوینو چې دا صورت نادل شو ا په دې کې د دې باندې چانو حال الله وي وی چې تکل اوس واپس لړشي نو ستا مخې له مرادي خیر علی لا او چې کله تا سرکینی او ته دا واقع بیان کی ان فتحنا لك فتحا دوی خبر ورکی نو دی به تا سره خامخا خیبر ته دی چې مونږ به ځان سره بوزي ځکه دا بانډ چیان په دې خبره باندې پوه دي چې یهودو سره زمونږ مخامخ کیدل دي او د هغوی تښتېدل دي لهذا غنیمتونه به حاصلېږي نو دا د مفاداتو والا دي نو مفاداتو له به ځي نو الله ورته وفرمایل دی به ځان سره نه بوزي بلکې د خیبر غزوه خیبر کې به صرف د 1500 کسان د دین علاوه به یو کس نو چې کله پیغمبر علیه السلام واپس راغې خیرالې وشه او روغ رمټو نه چا باندې داغ او نڅا نڅ او پیغمبر علیه السلام سوره فتح چې دغسې الله تبارک وتعالی دا آیتونه په ما باندې نازل کړي دي حضرت جبریل لاغله و نو دې بانډه چانو وې سه به مونږ بره سره ومځو لهذا ولې د خپلې غلطۍ بخنه وغوښته فاستغفر لنا وې مونږ له بخنه وغواړه ادی ته خدا پته نه و چې زمونږ د زړه حال پیغمبر ته الله ویلې دی یقولون بألسنت ما ليس في قلوبهم نو چې حدیبی تتلل او مکی تتلل نو کورونه هم خوشي وو او مالونه او مویشي هم دک سي وو خیبر کې بیا هر څه برابر وو معلومه دا شوه چې هلته د مرګ نه یېرېدل ادی دی کې مرګ نو ظاهري لحاظ سره دی دی کې څنګه صرف ګټه وه او هغه دی کې تاوان هم ښکارېده د دې وجنه الله تبارک وتعالى وته فرمایل دای بچره نبودی هم دک کیسه الله تبارک وتعالى ذکر کوي سيقول لك المخلفون زرد چې وای په پیغمبر اتا تا المخلفون غرست پات کړي شوی من العرب د باند چانو نا د باند چان بتا ته وای شغلت نا مشغول کړیو مونږ خپل مالونو و اهلونو او خپل بال بچو نو زکتا سره لړو نفس تغفر لنا نو بخنه وړه د مونږ د پاره الله وی یقولون دی وی بیل سنتیم په خپل جبو باندې هغه خبرې کوي لیس فی قلوبهم چې پزړونو کې ګوره هغه خبرې نه دي قل اوای پیغمبر فمن یملک لکم نسوک به مالک شی او واکمن اختیارمن به شي ستاسو د پاره چې تاسو خلاص کی من الله د الله د عذاب نه د ذره برابر ان اراد بكم ضرا نك الله اراده کی پتا سبانه د تکلیف پدې کور کې ای اراده کی تاسو سره د نفع نو نفع او ضرر خو الله تعالی ور کوي بلکان الله او بلکې الله تعالی بما تعملون په هغه عمل باندې چې تاسو یې کوي خبردار دی بل ظننتم الله وی ای باندې چې انو تاسو ګمانو نقول ان لن ينقلب الرسول کله چې پیغمبر ملګرو سره عمرې لته تاسو دا ګمان کو ال نن ينقلب الرسول چې هرگز به واپس نشي پیغمبر او مؤمنان الى اهلی مخبل بال بچتا بدن هیڅ کلوم وزین خست کړی شوی و دا خبره پزړونو تاسو کې ای باندې چانو و ظننتم ظن نسو او تاسو ګمانو نه کول ګمانو نه ناکارا و کنتم قوم بورا لا وی تاسو داسې خلک یې چې تبا کېدون کې ومن لم يؤمن نسوك چیمان نلری پا اللہ و پا اللہ اللہ پا رسول بانے فا انا آتدنا نو تیار کردے من کافرانو لر اور دا جاننم وللہ ملک السماوات او خاص دا اللہ دا پارا بادشاہت تا اسمانو نو دزمکے دے بخی آغا سوک چو غواری و عذاب ورکی آغا چاہتا چو غواری وکان اللہ دی اللہ تعالی بخون کے مہربان سیقول المخلفون او کل چیدو مکین واپس رال پیغمبر او ملگری نو دغه باندې چان وای سیقولو زرد چوس پدای وای المخلفون هغه پاتې کړی شوی اذن تولقتم الى مغانما چې کله تاسو وزي الى مغانم غنیمتونو تعالی تاخذوها نو دای به وای لتاخذوها دې د پاره چې وتا سیقولو زرد چې وای با المخلفون هغه رستو پاتې کړی شوی د مکه المکرمینا اذن تولقتم چې کله تاسو ورزی الى مغانم غنیمتونو تا او گٹی تا لیتا اخوضو آدی دا پارا چی تاسو اخلی دا غنیمتونا ضرونا نو دی بتاسو تا وی ضرونا پریگ دی منگ نتبیو کم چی تاسو سر لڑشو
يريدون ان يغاري ان يبدلوا كلام الله چې دا الله وینا بدل کړي لاند کې وینا خو الله کړي وا چې دای بن بوزي قل وای پیغمبر لن تتبعونا من سره هرگز مدای زمون تابعداري اوس مکوي اغه ټیم کې پاتې شوی نو اوس په صرف دا پیندل سو کسان دي کذالکم قال الله هم دکرنګ الله ویلی دي چې د دې 1500 کسانو نه بالا و بل سوک نزی فسيقولون نو زرد چې وبوي دی بل تحسدون نو صحابه تب دی وی بل تحسدون نا تاسو مون سره حسد کوي ځکه مون نه بوځي الله وی دا حسد نه دی بلکې نو لا يفقهون بلکې دا خلق داسې دی لا يفقهون چنه پويږي الا قليلا مگر ډېر کم نو دای په ځای د فېدی باندې سړی له نقصان لټای یو تنو وایي جی نور ته عمر سوې ان شاء الله ثواب پنیت باندې شرکت وکړي کې خیر دعا وکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب خدایا ډېر ډلا اورېدونکي دي ایمان په دولت خوشاله کې څومره حاجت مندي الله حاجتونه رفع دفع کې خدایا څومره بیماران دي شفای کامل عاجل مستمر نصیب کې خدایا څومره قرضدار دي قرضو بوجونه بیا سر کې دایګه توفیق ورکې څومره بیا اولاد دي نیک صالح اولاد ولا ورکې دي چې اولاد نه فرمانی تی اطاعت گزار فرمان بردار کې چا د څه قسمه مشکلات خدای د ټولو مشکلات آسان کی څومره پریشان حال دي ناری نه دي که زنان دي خدای د ټولو پریشانۍ په خوشحالو باندې بدل کی خدای مونږ خپل ځان ته متوجه کی نه فرمانی نه مو بچ کی خدای انابت او رجوع مو نصیب کی خدای دا قرآن مو د شفارت ذریعہ وګرځي جګړې زمونږ په حق کې تسلیم کی خدای مونږ خپل ځان ته متوجه کی د خپل غیظ او غضب نه مو ساتي خدای د حرمینو محافظ او ناصر شي رونق چمک دمک برقرار ساتي امانتدار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسو نه بچ کی خدای زموږ څومره حکمرانان دي بیدارې کی خدای د ملکونو سره هم مخلص وګرځي د دین سره هم مخلص وګرځي خدای د عوامو سره هم مخلص وګرځي د خواصو سره هم مخلص وګرځي خدای زموږ د ټولو خپل ځان ته توجه نصیب کی انابت او رجوع مو نصیب کی اتحاد زموږ په میاس کې پیدا کی خدای د نفرتونو جنگ جګړو بغزونو حسدونو فرقه واریت نه خدای مونږ بچ کی اتحاد زموږ د ټولو نصیب کی مینا محبت نصیب کی د گمراهی بی دینای د محفلونو مجلسونو نه خدای مونږ بچ کی هغه محافل او مجالسو کې د شرکت توفیق راکی چې ستاسو قربت ذریعہ ګرځي تا ته د توجه ذریعہ ګرځي خدای ته مونږ نه رضا شي داسې رضا شي چې هیڅ کلم خپه نشي خدایا دی دینی میدانونو کې څومره د مونږ معاونین مخلصین محبین دوستان شاگردان کلیوال کم وفات شوی دی قبرونه دی جنت ته باغچو نه باغچا کی کم ژوندی دی عمرونو کې مالونو کې جانونو کې اولاد کې برکت کې اجرونو ثوابونو د محنت په دې ټولو سلسلو کې شریکو ګرځي کم غمونه شوی دی کزاړه دی کنوی دی خدای ټولو سره د یو سره سنتیا مملو کې قدمونه جمعو کې مونږ ژوندۍ خدای خپل ځان ته متوجه کې کم ټیم کې خدای ته ساخلی د عظیم کلمه په جبه باندې جاری ولري چې لا اله الا الله